د حق او عدالت ګوند رئیس ډاکټر محید سمخانه او د زابل پخوانی والی بسم الله افغان مل دغه شو په سټوډیو کې راسره دوه میلمنو ته خراغ لاس وکړه. ډاکټر بسل تا سیرا پیل کو د افغانستان حکومت وایي چې طالبان د مشخص ځینې بندي نه وایي چې فلانی او یا احمد و محمود لستی را که در مقال اسپاس هست طول ور خوشکه و چی پینز زره ور پوره شی فکر کوید در بحث مسئله ده چی دومره وی چی فلانه دی وی یا دی نوی یا دی چانو وقت سل شی یا دی چانو وقت سل شی چون مسئله ده ده چی جگره ارتون رجل چی که گیر را کم شی یا ختم شی در بحث وارد ده چی دومره بحث بیوشی کسان من انا بسم الله الرحمن الرحیم ولی سیب تو تاست و طول و لیدون کتنی که هیلی پرزو یعنی اصلا په هغه وخت کې چې د امریکایانو او طالبانو ترمنځ لاسلیک کېدو په هغه کې د افغانستان حکومت ته ونډه نه وه ورکړل شوې چې دا خپله یوه ډېره لویه تېروتنه وه دواړو لورو البته که چیرې د مثلث په شکل بلخصوصا د امریکایانو غلطي وه ځکه ولې دوی داسې فیل کړل طالبانو خو به غوښتل نو علاوه د دې نه که په هغه وخت کې په مثلث شکل دا موضوع مخې ته بیول شوې وای اوس به که هر څه په همغه پریکړلی کې راغلی و یا وکړلی کې نو هر څوک به په منلو باندې به ملزم فکر کوم دا په لوی لاس ته یو کار وشو که نه یو ډول تېروتنه وه چې یا امریکا یا طالب یا بل طرف وکړه زه فکر کوم چې د امریکې د پاکستان ترمنځ په همدغسې په مسله باندې هوکړه شوې وه چې پاکستان هم په دې کې خپلې موخې درلودې پاکستان اول په ډېره سړه سینه هر هغه څه چې د امریکې نه یې غوښتل هغه یې په همغه دور کې په مذاکراتو کې واخیستل اوس چې کله دویم پړاو چې هغه بین الافغاني مذاکرات چې شروع کیږي پاکستان د دې دپاره یو ځانګړی استازی هم ګمرلی دی نو پاکستان به بیا هغه خپلې غوښتنې د افغان حکومت نه چې کومې لري هغه به ورسره مطرح کوي او امریکایان به د هغو په تطبیق کې مرسته کوي تاسو وایئ چې د اساس سم نه و د تبادلې اساس بلې اساس سم نه و نو که اوس په دې وخت کې چې حداقل د افغانستان حکومت دې ته تیارېږي چې بندیان خوشي کوي در حالی که چی دوی پا دی سانت کم نشته نو لکسنه چی دی طالبان دی دقی مسئله نه دی پخواره بی پا اصطلاح دی آمو یعنی یو بل سوره بولیگی چی اغا پینزر پولیشی؟ یعنی خبره داده چی دالتا طالبان خود دیر دی یوازی پینززر نه دی اتر دی گول از دول زر پوری طالبان دی انشالله برتر اگرزم میرابان خوال افغان مال فکر کوي هغه چې د افغانستان حکومت وایي چې ځینې طالبان نشي ورخوش کولی حق العبدي مسله ده یا نور مسایل یا دوی د ورپریښودو صلاحیت نه لري فکر کوي چې داسې د بحث وړ مسله ده که نه هر څوک وي ورخوش یې کړي چې یو قدم نور سولې ته نږدې شو بسم الله الرحمن الرحیم درانه اکبرزی صاحب ستاسې او د خپل درانه ورور زوی صاحب په اجازه زه زما په نظر که چیرې سولی ته ژمنتیا وي موجوده وي د سولې په اړه ښه نیت وي او یا موږ غواړو چې افغانستان د دې هلاکت او بدبختي او فلاکت څخه وباسو د دې حالت څخه وباسو نو بهتره دا ده چې بانی او فلمي پیدا نه سي ښه لاره دا ده چې تر دې وخته چې څومره بندیان د مقابل طرف خوشي سوي دي متباکي څه کم شپږ سوه کسه هم باید خوشي سي او تر څو هغه بین الافغاني مذاکرات ته زمینه برابره سي فکر کوي د افغانستان حکومت پلمه کوي که هغه طرف زه فکر کوم په دې سه کې ارګ ډېر مسؤول دی او یو ډول بانی جویي کوي یو مسله بله یاد ښاغلی افغانمل چې وایي څلور زره پنځلس یو ډېر لوی شمېر طالبان دي چې موږ ورخوش کړل د طالبانو لخوا وایي داسې حسني نیت نه وینو هغسې وایي جنګ دوام لري هغسې جګړې شدت اخیستی وایي یو څه نرم شي وایي فیصله په دې سوې وه چې د دوهې په توافقاتو کې چې پنځه زره بندیان به د طالبانو دخوا حکومت خوشي کوي طالب بندیان او زر تنه به د افغانستان د حکومت عسکر اسیران خوشي کیږي متاسفانه د افغان حکومت سره د خپلو بندیانو لیست نسته ځکه هغوی د دې شیانو ته ډېر اعتنام نه لري چې څوک مړ کیږي ځکه معمولا په دې اردو کې په دې پولیسو کې زموږ ډېر د غریبه بیچاره اولادونه دي هغوی که مړه سي او که پاته سي ډېر پروایې څوک نه کوي متاسفانه نو اما طالبانو خپل لیستونه ورکړي دي د خپلو کسانو لیستونه ورسره موجود وه هغه یې ورکړي او تر دې مهاله پورې دا پروسه په یو شکل ښه روانه وه په یو ډول مګر دا چې په دې وروستیو کې د څه کم شپږ سوه کسانو په اړه نورې نوې خبرې پیدا شولې
زه فکر کوم دا یو ډول بانه جوړی ده. ښه دا ده چې دغه ډول مسائل دغه ډول کوچنی وړې خبرې د سولې د پروسې معنی نسی. دا پروسه ډېره لویه پروسه ده د افغانستان خلک. تاسو ډاکټر صاحب خبرې حتما واورېدلي وګورئ چې دا اساس هم کېنښودل شو. مثلا امریکا او طالبانو خپلو کې سره خبره جوړه کړه، دې طرف ته پام نه و چې دا بندیان خو د افغانستان د حکومت زندانو. اوس خو خبره زه ډاکټر صاحب نظر سره کاملا موافق یم، اما خبره اوس تر هغه ځایه تېره شوې ده. په دوحه کې توافقات وسوله، حکومت په تما په رابطه کې و، ارګ په رابطه کې و، د هرې ورځې د هرې دقیقې او د هرې ثانیې د حالاتو خبر و. هغوی نه خبره نه وه. پخپله ډاکټر صاحب غني هم په وار وار دا خبره کړې ده چې زه په ټولو حالاتو په جریان کې یم، او هره ورځ هم ډاکټر صاحب خلیلزاد زلمی خلیلزاد دغه سره ټول جریان شریکوي. دا خبره اوس تېره سوله. اوس راځي پر دې فکر وکړو چې دغه 15 زره کسانو څخه چې ولې دغه متبعثو کسان دا 4.5 زره کسان خوشې سوله مشکل نه و. د 15 کم 400 کسانو په اړه بیا نورې خبرې او مسایله پیدا سول. اوس یو سوال بل دا پیدا کېږي چې اوس طالبان ولې په یو مشخص د احمد محمود یادی نو 15 زره چې ور پوره شي که نور کسان ور وښکې دي؟ ستاسې خدمت ته عرض کړم، توافقات په دغه 15 زره کسانو باندې سوي دي. حکومت منلې ده که ستاسې یاد وي د دغه څه موده مخکې د ارګ څخه یو خبر خپور شو، 3 میاشتې مخکې، چې سرې او زرغونې او شنې کرښې یادې سولې چې هېڅ یو بندي موږ نه خوشې کوو. خو وروسته بالاخره د تعلیف په ورځ باندې چې کله ډاکټر صاحب غني تعلیف درلود فعار کې، هغه د 1500 کسانو د خوشي کولو اعلان وکړي. او بالاخره د بینالمللي ټولنې د فشار په اساس او د خلکو د ملت د غوښتنې په اساس د بندیانو د خوشي کولو پروسه شروع سوله، او تر دې مهاله پورې تر یو حده پورې په نورمال ډول ولې دا چې وروسته بانی او پلمې پیدا کېږي، زه فکر کوم دا د سولې د پروسې سره مرسته نه کوي. ښاغلی سم کنه فکر کوئ حکومت پلمې لټوي؟ اصلا که فصله فکر ورته وکړي په هغه ورځ چې کله د لوړې مراسمو په عین وخت کې همهلته یوه مشترکه اعلامیه وویل شوله، په هماغه کې یوه معامله وشوه، یعنې ډیل چې ورته وایي په انګلیسي کې، چې زه به دا د بندیانو نه به وایم چې هغه خلاصوو او تاسې لطفا دلته ګډون وکړئ. تر دا حده پورې دا مسایل په چټکۍ سره په مخ روان دي. ستاسې هدف حتمن دلته په ارګ کې لارې غونډې دی چې د ناټو سرمنشي او د امریکا دفاع وزیر راغلی و؟ هو، هماغه و. هدف دا و چې اوس د بانو دپاره دا خو یوه موضوع ده چې هغوی هم هغې خواته د طالبانو طرفه اوس ډېر په زړه ساړه. هغوی وایي چې موږ وخت معلوم کړی د امریکایانو سره، په هماغه وخت کې هغوی به ووځي، نوره به بیا وضعیت نظامي او سیاسي به د موږ په ګټه وي. هغوی بیړه نه لري، اما د دې خواته حکومت هم دا کار کوي چې دې ته په تمه دي د 6 میاشتې وخت دوی ووژني، بلاخره د امریکې انتخابات وشي، چې هر رئیس جمهور راشي دقیقا د هغو به په برنامو کې څه چې اوس کمپیني شعارونه دي او په عمل کې بیا فرق راځي. نو فکر کوم چې امریکایان به بیا په هماغه وخت کې خپل دریز بدل کړي د خپلو قواوو د خپل شتون په باره کې او د طالبانو سره د کړو وړو په باره کې دا بدلوي. ښاغلی افغانمل یو مسئلې ته اشاره وکړه چې تر دې مخکې چې اوس حکومت وایي چې طالبان د مشخص کسان موږ ته نه ښیي چې احمد محمود را خوشې کوي، مخکې مو داسې کسان وو چې ویلې چې دا سره کرښه ده استنې نه خوشې کوو. شاید د ښاغلی افغانمل اشاره نه سقانی ته وي یا ځینې نورو بندیانو ته وي، نو وایي اخر بیا خوشې کوي. نو ولې یو ورځ مخکې نه خو یې خوشې کوي چې د جګړې شدت را کم شي او د تلفات کم شي په هر طرف کې شوي؟ فکر داسې کېږي چې بله، دا سره موږ هغه چې ما وار وار په نورو مطبوعاتو کې هم ویلي دي چې سره کرښه بالاخره په زرغونه کرښه بدلېږي، اما دلته ممکن د یوه معاملې دپاره دغه فشار نه کار واخلي چې تر څو دوی معامله وکړي. ځکه همدا نن هم فکر کوم د افغانستان حکومت فشار راوړي. یقینا څه فشار به راوړي؟ فشار به دا راوړي چې دوی به په یو امتیاز واخلي د امریکایانو نه او د طالبانو نه به امتیاز واخلي. هغه کچه کې چې طالبان روان دي، ممکن د هغو په مخ کې یو څو شرطونه کېږدي چې تر څو د دوی شتون دلته په هغه کې ثابت پاتې شي. نو د ټوله کارونه چې کېږي دلته د معاملې په صورت کې کېږي، په دې کې هیڅ شک نشته. معامله کېږي له بعده مرغه، ځکه موږ هېواد د معاملو نه دی. موږ هېواد د یوه ثابت سیاست دپاره اړتیا لري، نه د معاملو دپاره، چې دا موږ ته ظاهري زکم دي.
سبب داسې یوه معامله شوې چې هغه کې د افغانستان ملت به قطعا په خبر نه وي، نو هغه معامله به موږ څه کوو چې بیا موږ یا فرزن داخلي جګړو ته بیایي یا فرزن داسې یوه بې ثباته نظام ته مو بیایي چې په طرز کې به بیا نو زیان ټول افغانان ته انشاءالله بېرته راګرځم. ښاغلی افغان من، پرون یوه آنلاین غونډه شوې د سیمې شاوخوا شل هیوادونه همداشان د افغانستان ستراتیژیک شریکان ملګرو ملتو سازمان استازي پکې وو. ولسمشر غندې غونډې ته ویلي دي چې که طالبان دغسې جګړې ته پسې دوام ورکړي نو د افغانستان د سولې مسله به ننګونو سره مخامخ شي او کیدای شي له خنډو ځنډ سره مخامخ شي. فکر کوئ طالبان دا مسله درک کړي؟ زما په نظر د جګړې عوامل که له منځه ولاړ سي او د جګړې په اړه چې کومې سببونه دي یا دلایل دي یا موجوبات دي که هغه رفسي او دفسي نو جګړه به ولې دوام کوي؟ د جګړې د مخنیوي دپاره او د ښه لاره بین الافغاني مذاکرات دي، یعنې یا په بل عبارت خپلمنځي مذاکرات د افغانانو ترمنځ. دې خپلمنځي مذاکرات ته د دوهې د توافقات په اساس په هغه وخت کې زمینه برابریږي چې 15,000 کسان د یو طرف او 1,000 تنه د بل طرف اسیران خوشي سي. او دا خبره د افغان حکومت یا په لوی سر کې که واضح ووایم ارګ په خپله ښاغلي غني منلې ده دا خبره، او په دې کې توافق سوی دی چې 15,000 کسان به دوی خوشي کوي او 1,000 تنه به طالبان خوشي کوي. ولې دا چې په دې وروستیو کې په یو شکل د اشکالو د دواړو طرفونو جنګ تشدید کوي دوام کوي او بلی. یا نور مشکلات پیدا کیږي او ارګ د په دې باندې خبر دا اعلامیه ورکوي چې ګویا موږ دغه څه کم 600 کسه اسیران نه خوشي کوو، دوی په اړه موږ سره نورې دوسیې دي یا کلابدي مسایل دي وبل وبل. زه فکر کوم دا یو بانه ده، په دې هر څوک پوهیږي. اما یو شی تاسو ته عرض کوم چې د افغانستان خلک د جنګ څخه ستړي سوي دي، د افغانستان خلک خوږ دي، دردېدلي دي، د هر لحاظه، د اقتصادي لحاظه، د امنیتي لحاظه. که ووایم دغه اوس که تاسې ته بهتر معلومیږي، د یوې خوا دا د کرونا آفت نازل دی چې هیواد یې په یو لوی مصیبت گرفتار کړی دی، ملت او خلک په یو لوی مصیبت گرفتار دي. د بل طرفه ناامني، جنګ، جګړې، وژنې، د تېرې ورځې یا د دوې درې ورځو مخکې په سنګین کې قتل عام، یعنی دا هغه څه دي چې متضرر په نهایت کې ملت دی، عام ولس دی. د دې عام ولس غوښتنه بیا همدا ده چې تاسو جنګ کم کړي، هر طرف ته وایي، امي حکومت ته وایي، امي طالب ته وایي. نو د حکومت ادعا پر طالبان ده چې ګنی هغوی جګړې ته ډېر زور ورکړی، حکومت چون په واک کې دی، خصوصا ډاکټر صاحب غني په واک کې دی، ټول امکانات یې په لاس کې دي، چوکۍ یې په لاس کې دي، ارګ یې په لاس کې دي، او ده ته وایي چې ته قرار کښېنه او راځه زما سره خبرې وکړه. هغه هم یو شرایط لري. البته زه د طالبانو استازی نه یم، نه د حکومت د ارګ استازی یم، د یو عام افغان په صفت زما نظر د یو ازاد او مستقل هر انسان په صفت خپل نظر زما نظر دا دی چې بهتره دا ده چې دغه متباکي پاتې اسیران د حکومت د سره چې دي دا خوشي سي او تر څو دغه بانه ختمه سي. کله چې دا ختمه سوه او طرف مقابل هم هغه متباکي بندیان زموږ اسیران عسکر خوشي کي، بالاخره یو بین الافغاني دیالوګ ته زمینه مساعده سي. البته په بین الافغاني دیالوګ کې یو سلسله مشکلات شته، انشاءالله ډاکټر صاحب کنه هغه څه ولسمشر غني ویلي که جګړه دغه زور پسې واخلي او طالبان ورته دوام ورکړي نو کیدای شي چې د سولې بهیر له ننګونو سره مخامخ کړي. فکر کوئ یو جدي خبرداری دی او طالبان به یې درک کړي؟ نو طالبان هم په همدې حساب سره کله چې د پاکستان لوی درستیز راځي افغانستان ته، بیا په همغه وخت کې ویل کیږي چې د یوې ګډې اعلامیې په طرز کې به د دغې ناستې پایلې به د خلکو سره شریکې شي. خو کله چې شریکې نه شوي د دې نه په ډاګه معلومیږي چې د دوی د ارګ او د پاکستان د لوی درستیز یا حکومت ترمنځ ممکن تر شا یې غوښتنې په هغو باندې وکړه نه وي شوي. نو هماغه علت دی چې د جنګ ګراف پورته لاړو، نو په دې اساس سره به هم د ډاکټر صاحب اشرف غني بیان به هم دا معنی ورکوي چې په تاوتریخوالي کې کموالی راشي، یعنی تقریبا د ورباند دپاره شرایط برابر کړي. او د نن سبا یا بله ورځ چې دوی
دلته دی شلو هیوادو یا دی پاکستان دی چین او دی افغانستان یا دی نړۍ دی لوی قدرتونو چې هغه به دی ویډیو کانفرنس لري فکر کوم چې په همدغو موضوعاتو کې به چې دا بیانیه کړې ده نو په همدنې به دی بحث یوه څپرکی به وګرځئ چې په دغځې کې د افغانستان د حکومت دپاره تر ټولو مهمه دا دی چې په جنګ کې کموالی راولي او د طالبانو دپاره دا ډېره مهمه ده چې دوی په جنګ کې زیاتوالی راولي تر څو چې دوی د خپل بندیان را خلاص کړي نو داسې ویل کېږي تر شا یې چې مطلب دی چې په هغې کې د افغانستان حکومت یو دلیل راوړي خو وایي نه په خوله چې په هغه کې ځینې داسې بندیان دي چې هغه افغانان نه دي نو د هغو نه هغه وایي په افغانستان حکومت چې طالبان دی لطفا د هغو نه تیر شي نو یوه خبره ده که چیرې ریښتونی سره بهرنیان وي هغوی فرضاً افغانان نه وي نو په دا کې بیا د حکومت دریزم یو څه نه څه هغه دی طالبانو نه هیله کوو یا فرضاً د حال په حساب سره که چیرې دغې مسالې ته ستونزه را پیدا نه کړي موږ په تیر کې هم داسې کړي دي یا دوی کړي دي امریکایانو چې د ګوانتانامو نه طالب چارواکي را خلاص کړل په قطر کې موقتاً هلته تر نظارت لاندې ونیوه همداسې که چیرې مطلوب کسان وي عینن میتود نه د کار واخلي چې تر څو د هیوادمل صاحب خبره چې دی موږ دا د سولې خبرې متلی نشي هر ورځ جنگ زمونږ قرباني ورکوو موږ افغانان قرباني ورکوو نو په دې اساس سره هیله دا ده چې د یو درې اړخیز حیات یې وټاکلی شي په دې موافقه دې وشي په دغو مذاکراتو کې چې د طالبانو د افغانستان د حکومت او د امریکایانو له اړخه وي چې دغسې مسایلو ته دوی زر کښېني او د حل لارې پیدا کوي ظاهرا دا د وروستیو آنلاین غونډو یو هدف د افغانستان حکومت دا یاد کړی دی چې دا د منطقي اجماع چې افغانستان کې پر سوله ده دا پیاوړي شي وایي چې د دنیا اجماع قوي ده هغه باوري ده او د ګاونډیو هیوادونو او بیا د سیمې د هیوادونو د اجماع باید قوي شي فکر کوي څه کومک کوی شي دوی نو که چیرې د ډیپلوماتیک له اړخه موږ ورته وګورو بلې کومک کولی شي ځکه که هغوی باطنا هر څه وي خو ظاهرا ویلی شي د ټولو په مخ کې اقرار کولی شي ځکه دلته اقرار ډېر مهم دی چې موږ په افغانستان کې جګړه نه غواړو صلح غواړو اوس ګوره دلته بیا د هر هیواد غوښتنې په افغانستان کې هغه ځانګړنې لري فرضاً د ګاونډیو هیوادو د هر هیواد موږ کې خپلې ګټې دي هغوی هغه تعقیبوي د یو څلوېښت کاله د دې دپاره د مبارزه کوي د جګړه کوي د بدنامي په ځان مني چې تر څو په افغانستان کې یغو موخو ته دوی ځنګونه ورسوي همداسې د نړۍ لوی قدرتونه چې کوم دی لوی هیوادونه پنځه هغوی هم په افغانستان کې همدغسې مسایل تعقیبوي هغوی غواړي چې په راتلونکي د افغانستان په سیاسي هغه کې اډانه کې ځای ولري د هغو په ریسورس چې کوم دي د ځمکې لاندې دي په هغو کې دوی خپله برخه ولري او د ستراتیژیک اهمیت چې کوم دی هغه غواړي چې چین روسیه او ایران غواړي چې د امریکې دلته اغېز کم شي دا ټول داسې بعضې شونه دي چې هغوی په اوږده محل کې په باندې فکر کوي یو بله مسله ښاغلی افغانمل د ټرمپ د ملي امنیت پخواني سلاحکار ویل دي چې طالبان څه چې امریکا سره په صنعت کې امضا کړي ورته ژمن نه دي که څه هم طالبانو رد کړي او طالبان لا هماغسې چې پخوا یوه خطرناکه ډله وه لا تر اوسه ده فکر کوئ دغسې ده ښه بولټن خو ځان ته خپل نظر لري هغه خپل بېل هغه هم د ټرمپ په اړه هغه یو د یو منتقدینو د جملې څخه دی د یو جدي منتقدینو څخه دی هغه به طبعا یو څه وایي ځکه هغه د ټرمپ سره یو څه سره مشکلات او مسایل لري اما ظاهر په ظاهري حالات چې سړی ګوري تر اوسه خو داسې څه ظاهر نه په سترګو کېږي مثلا د امریکې او د طالبان ترمنځ چې کوم توافقات سوي دي تر اوسه دوی تر مخامخ جګړه نه ده سوې تاسې د دې شاهدان یې څو ورځې مخکې په غزني کې یو قطار تېرېدی او هغه قطار ته حتی طالبانو امنیت ساتلی و چې څوک ورباندې ډزې ونه کړي او څوک ورباندې حمله ونه کړي او څوک یې منتظر نه کړي خو سیادی چې بیا به دوه طرفونو یو بل باندې قدونه کړي وای چې راضي نه یو البته دوه درې ځله زما د معلومات په اساس ممکن تاسې په جریان کې است بمباري وسوله پر هغه ساحو باندې چې طالبان هلته اوسېدله یعنې که دا کار هم سوی وي دغه په اصطلاح څه ورته وایي د تعهد او د پیمان هم که مات سوی وي تقریبا د امریکایانو د خوا ځکه لومړی بمبار
د طالبانو په سیمه کې امریکایانو وکړي. ښه، په هر صورت دا دوی خپل منځي مسایل دي، هغه به دوی خپله سره څېړي. ولې طالبانو ویلي دي چې موږ د القاعدې سره یا د نورو نړیوالو سازمانونو سره چې دلته مخکې ښکېل و په مسایلو کې د افغانستان رابطه نه لرو. زه فکر کوم پنټاګون رپورټ به تاسو ته اورېدلی چې کانګرس ته یې واستو د افغانستان امنیتي وضعیت په اړه چې د هند نیمې لویې وچې کلام مقانی سره القاعدې سره البته عرض دا دی چې مشکلات به وي، په دې کې شک نشته. ولې به نه وي؟ اما راځي معنا ده چې ژمنتیا نشته. نو ژمنتیا به په هغه صورت کې راځي چې عملي ګامونه واخیستل سي. تر دې مهاله تر یو حده پورې عملي ګامونه اخیستل سوي دي په دې لاره کې. اوس هغه څه چې په افغان حکومت او پر ارتباط لري، خصوصا په ارت پر ارتباط لري، چون د دې پروسې د سولې پروسې تر دې مهاله ټول واک او اختیار د ارت سره دی، او متاسفانه تر اوسه لا هغه اصلي مرجع ته او منبع ته د صلاحیتونه نه دي انتقال شوي. زه فکر کوم چې ښه لاره دا ده چې د بندیانو په خلاصون کې، د اسیرانو په خلاصون کې ډېر ځنډ او خنډ رانشي د دواړو طرفو، دواړو طرفو او دواړه طرفونه په دې سه کې متحد واوسي تر څو بین الافغاني مذاکراتو لپاره. فکر کوي چې دا یوه مسله ده چې بندیان تبادله شي، ظاهرا خدای یوه مسله ده. د هغې نه وروسته چې خبرې شروع کېږي بیا به سړی وګوري چې څه حالت راځي. البته دا په مذاکراتي ټیم په ظرفیت او کفایت پورې اړه لري چې هغوی څومره څه کولی شي. امکانه صاحب فکر کوي چې یوازې د بندیانو مسله ده چې دا تبادله بشپړه شي، نور نو بین الافغاني مذاکراتو ته نور څه نه پاتې کیږي او شروع کیږي؟ شته ډېر مسایل دي. اوس ګوره وار له مخه دي طالبان لوري د پیل لپاره، د مذاکرات پیل لپاره فکر کوي دا یوه مسله ده؟ نه، دا یوه مسله به نه وي، ځکه چې دلته که دا مسله ترسره شي بیا به مهال ویش به ټاکلی کیږي، بیا به فرزند ځای په هغه باندې به توافق کیږي، بیا به د هغې نه وروسته څومره حیاتونه به ټاکلی کیږي. آیا دوی دا حیات مذاکره چی پلاوی د افغانستان د طرفه مني او که نه مني؟ وار له مخه دوی دغه رد کړی دی دا حیات، او د موږ د افغانانو له طرفه هم دغه حیات تقریبا په سلو کې اتیا د افغانانو د فکر برابر نه دی. دغه حیات په ده کې داسې خلک ورکی دي چې هغه نشي کولی چې د میز په سر باندې دوی د طالبانو سره یا په کل کې د افغانانو ترمنځ مذاکرات ته وکړي. حتی دوی د افغانستان جغرافیا نه پیژني، څلور خواوې نه پیژني، مساحت نه پیژني. پاتې خو لا دا چې څه ستونزه ده، هغه درې مسایل چې جیوپولیټیک، جیواکنومیک او جیواستراتیژیک اهمیت هغه نه پیژني. لاسم معلوم نه دی چې دوی صلاحیت تر کومه حده ده. یعنی کیدای شي دوی یوازې داسې یو مرکچی پلاوی چې پیغامونه ویسی راوړي او وروسته تصمیم بدل ته د رهبرۍ په ساتنه نیول کی. کچیرې په همدې ترتیب سره وشي، دا خلا په دې باندې ډکه کې چې یوه مسلکي کمیټه دلته جوړه کړي د پوهو افغانانو نه، چې هغوی په هغه کې اقتصادي و دینی و فرهنګي و کلتوري په هر وجه خلک په باندې په پوه خلک په کې وګمري. هغوی که دا رول یوازې د قاصد اجرا کې خو دا ډېره ښه ده، خو علاوه د دې نه هلته د رول د قاصد هم نه دی. د طالبانو سره، آیا د طالبانو مشرانو سره د دغسې اشخاصو کېنستل طالبان وجدان مني؟ نه مني. او بل هلته د هر څه چې کیږي په حقیقت کې د میز په سر باندې کیږي. یو مقانی دلیل باید ولري. داسې یو ماهر په کې وي چې هغه د طالبانو سره د اسلام له لیکتې نظره د صلحې یا د موجوده د شرایطو ورسره وڅېړي. اقتصادي کارو چارپوه وي چې هغه د اقتصاد له لیکتې نظره دا جګړه وڅېړي. همداسې فرهنګي او سیاسي له طرفه، یعنی د طالبانو سره اول طالبان د ځان دپاره ممکن دا حکارت وګڼي چې دغه یو تعداد خلکو سره کینی، بل په دې حیات کې ډېرې غټې ستونزې پکې دي. یو مسله ده، د افغانستان حکومت وایي چې موږ چې طالبانو په حیات خبره نه کوو چې هغوی هر څه کینی کیدینی، نو زموږ حیات کې باندې هغوی باید ملاحظه ونه لري، هر څوک چې بلیږي ورسره کینی. په اصولو کې خو همدا ده چې کله د مرکې دپاره وړاندې کیږي په هغه د حیات په شکل باندې رښتونی سره هر څوک چې هر څوک وړاندې کوي. په دې کې که د طالبانو په ځای وای ما به مخالفت هم نه کولو، ځکه چې څومره کمزوری ټیم وي هغومره به زیاتې لاسته راوړنې. ښاغلی افغانوال، فکر کوئ چې طالبان باید ملاحظه پرې ولري یا په کور دننه په دې حیات باندې اجماع نشته که څنګه؟ د حیات په اړه خو ممکن څه ملاحظات وي، په دې کې شک نشته. ملاحظات یوازې د طالبانو طرفه نه، بلکې د ملت او د ولس له طرفه به هم شاید څه ملاحظات وي. او تعداد کسان ممکن په دې کې ډېر ضعیف کسان وي او هغه ټول پوهېږي. زه نه غواړم پر هغه باندې په جزئیاتو بحث وکړم. هغه مسله اظهار من الشمس ده. البته ښه خلک هم په دې کې شته، وړ خلک هم شته، او تعداد یې ښه لایق او په مسایلو باندې وارد خلک هم شته. یو تعداد بیخي د مسایلو سره ناخبره کسان دي، خو هغه د ځینو ملحوظاتو ملاحظاتو دلایلو په اساس چې تعین شوي دي
په هر صورت اوسنی په اول قدم کې دغه اول شرط که تکمیل سي چې دا عمده شرط دی د مذاکرې دپاره د بین الافغاني مذاکراتو د شروع دپاره دوهم د ځای په ارتباط چې مخکې یادونه وسوله زه فکر کوم د فعلا دپاره پر دوحه باندې فیصله سوې ده ابتدایي مجالس به په دوحه کې نیول کېږي وروسته بیا په توافق باندې یو ځای ته نیږي او ښه به دا وي چې دغه هیات هغه چې هلته څه وایي او څه خبرې کوي هغه مسایل راورسي او دلته په هغه باندې بحث وسي. صحیح، ډېره ډېره مننه د زابل پخوانی والي بسم الله افغان مل او د حق او عدالت ګوند رئیس ډاکټر موین سمکنه ډېره زیاته مننه تاسو ته. خیر اوسئ.